دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده ایم ایس آفیس شروع دی ایم ایس آفیس کې دا دویم کورس دی ایم ایس ایکسل چې موږ سټارټ کړی دی انشاءالله د سټیپ بای سټیپ ټولو ویډیوګانو نه به تاسو ډېره مزه واخلئ ډېر ښه کورس دی یو ځل دا سکل زده کړئ باقاعده ډېر ارننګ تر کړای شئ باقاعده استعمال کې راوستی شئ ډېر ښه کورس دی او بالکل ډېر ډیټیل سره موږ ویلی دی نو انشاءالله ستاسو به خوښ شي نو راځو مونږ چې دی که نه د ایکسل کورس باقاعده لږه مطلب بار سټیپ بای سټیپ لیکچر یې تاسو ته اناؤنس کوو که چینل هم نه یې سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ لایک کړئ څه خبره یا څه ایشو وي نو ما ته کمنټس کړی شئ فارمیټینګ دی صحیح ده که نه په ایکسل کې فارمیټینګ دی په هوم کې دلته چې دی پهله رو هایټ دی ګوره رو هایټ دوه قسمه زیاتېږي یو چې دی که نه تاسو دلته راشئ کلیک وکړئ دا وګوره دې ځای نه هم زیاتوي که مطلب تاسو یې چې د زیات روګانو هغه په یو ځای باندې سره هغه کړو نو ګوره هغه سلیکشن ګوره داسې به وکړئ د دې ځای نه او بیا به منځ کې یوه رو داسې ونیسئ غټه به یې کړئ ټولو روګانو هایټ به ورسره زیات شي سایز به یې زیات شي ورسېدی که نه نو دلته چې دی که نه رو هایټ ان هغه ویلی شي خو که مطلب ته یې د سیټینګ نه کړې ته د سیټینګ نه کړې چې د سیټینګ نه زه دا یوه رو غټه کړم نو ګوره دلته به راشي فارمیټ له رو هایټ له به راشي تا ته څه چې دا رو 22 ده خو نارمل رو 22 نه دلته په دا نارمل رو ده دا موږ غټې کړي که نه نو نارمل رو باندې کلیک وکړو رو له چې رالو دا 14.4 اوس دا چې دی که نه ما ختمه کړه 14.4 ما ورته وویل چې دا ما ته 35 کړه رو غټه شو که نه خو ځان له یوه رو غټه شوه صحیح ده که نه بیا چې دی که نه فارمیټ له راشه آټو فټ رو واپس آټو فټ مطلب واپس چې کومه نارمل رو وي که نه هغو ته یې راته آټو فټ نو چې بیا آټو فټ پسې رو له لاړ شي او ویې ګورو نو بیا 14.4 دی بولې اوس دلته چې دی که نه دا روګانې دا غټه نو دلته راشه او ورته چې آټو فټ دلته راشه او ورته چې آټو فټ واپس یې نارمل کوي که نه بیرته به 14.4 لاک اوس دا چې دی داسې هم غټه خو که رالی او دلته په رو کلیک وکړه دا اوس 22 ده 22 ختمه کړه 14.4 یې کړه صحیح ده چې کلیک په وکړم نارمل نه ځي صحیح ده که نه رو داسې غټولی شي او وړکولی شي اوس کالم دی کالم ګوره داسې یو مطلب رینج نیولی شي یا چې دی که نه ساده یو کالم غټې داسې غټولی شي ټیک شو دا اوس غټ شو که نه که مطلب ته چې ټول زه په یو ځای باندې سره غټ کړم نو هغو پر به ګوره داسې سلیکشن وکړئ سلیکشن نه بعد به یو منځ هغه ونیسئ چې څومره غټې به غټ کې مکمل به ورسره غټ شي ورسېدی که نه دې ته کالم غټېدلی صحیح ده بیا دلته چې دی که نه موږ سره بل دی کالم ویت کالم نارمل ویت چې دی که نه 8.2 څومره دی 22 نارمل په دې باندې به کلیک وکړو را به شو کالم له کالم چې دی 8.11 نارمل دی نو دې ځای نه ما ورته وویل چې دا ما ته 45 پکار دی نو ګوره 45 څومره بیا چې واپس اخکې نو ګوره آټو فټ نه دا شیم نه دا چې اخکې ته به ورته چې بای ډیفالټ څومره دی دا 8.11 نو ګوره بای ډیفالټ په واپس راشي او ورته ووایي چې هلته موږ سره 8.11 دی بیرته که ته ورله دا بای ډیفالټ هغه زیاتوي که نه دا ورله زیاتوي نو بیا به ټولې کالمې سره زیات شي ته ورته چې بای ډیفالټ چې دی که نه کوم کالم هم چې ما سره باره ټولې غټې بای ډیفالټ نه ټولې کالمې به غټوي صحیح ده که نه نو بای ډیفالټ په دغه باندې پوه شوی که نه بیا چې دی په فارمیټ کې موږ سره بل دی هایټ رو راته هایټ که ګوره اوس دا رو ده ایچ او په جې منځ کې اوس ما ورته چې دا رو ماته څه کړه هایټ که رو یا راته هایټ کا بیا چې دی که نه دلته راشه او ورته وایي چې کالم راته هایټ که غونډ کالم یې هایټ که خو دلته یې نښه یې نه که نه شته دی دا نښه دلته رو کې 1 نمبر رو غیبه ده بیا چې دی که نه دلته کلیک وکړو او ما ورته چې هایټ ټول شیټ راته هایټ که مکمل شیټ هایټ شو اوس په 2 شیټ لرالو 1 نمبر ایکشور هایټ که نو ګوره په 2 کې به کلیک وکړئ او دلته به راشئ ان هایټ رو او دا به اول نه وای اول به ورته ووایي چې ان هایټ شیټ څو نمبر هایټ شو 1 نمبر دا به اوکې کړئ تاسو 1 نمبر شیټ له راوړئ چې راوړئ بیا به ورته وایي چې ان هایټ رو ان هایټ کالم unhide column
نو داسې واپس راځي سړی ان هایټ نه واپس راځي هایټ نه هایټ کول ان هایټ نه واپس کو مطلب هایټ کوي یا صحیح ده کې نه دا داسې ډېر څوک کم نه صحیح ده مطلب څه ضرورت وي ډېر نه راځي په ایکسل کې بیا هم که شی هایټ کو رینیم شیټ دا شیټ نوم نه دی دا چینج کول ګوره رینیم دي ځای نه هم پراوستی شئ چې دلته ورته وایه چې ایکسل ټیک شو او خالي دلته کلیک تر بار کړئ بس ایکسل نوم به شي او که په دې باندې ډبل کلیک وکړم چینج کولی شئ ورته چې ورډ او انټر داسې هم چینج کولی شئ که داسې نه چینج کوئ په دې باندې رایټ کلیک او بیا رینیم دغه ځای نه هم چینج کولی شئ پوه شو نو شیټ له نوم چینج کول دې ځای نه شي بیا په فارمیټ کې موږ سره بل دی موو اور کاپي ګوره اوس موف کول اوس دا کوم پاور والا شیټ چې دی دا ماته موف ټو اینډ اخیري لی راته بوزه دا شي دا دلته پایله دی که نه دا راته اخیري له بوزه نو ګوره 2 نمبر به پایله که دا یې اخیر دوی ته موف کول دی موف کول چې دی که نه ډیزاینر تاسو راشته شي دا یعنې موف دویم موږ سره دی کې ټپ کلر دا کوم ټپ کلر چې دی که نه دا چینج کول دی ګوره دا ډیزاینر ریډ کلر کې دا چې دی ډیزاینر گرین کړه دا کلر تاسو د ډیزاین هم چینج کولی شئ صحیح ده دواړه طریقې هم شته ده صحیح بیا په فارمیټ کې موږ سره بل دی پروټیکټ شیټ پروټیکټ شیټ مطلب دا دی چې د خپلې خوښې سلیکشن هغه پکې بندول چې ته ورته وایې چې ګوره دا یو څو شی نه ګوره سلیکټ لاک سیل او سلیکټ ان لاک سیل صحیح ده که نه format cell, format column, format row, insert column, insert row, insert hyperlink, delete row, delete column, or sort by use auto filter او په ټیبل هم پکې بند کرا ده دا شی نه ماته ټول لاک کړه نو ګوره 1 2 3 لاک 1 2 3 دا لاک اوس چې دی که نه ته دلته راشه ټیبل لاک مونږ ورته انزرشن او ډیلیشن ویلی ګوره انزرشن او ډیلیشن دواړه لاک دي که نه یعنې دواړه نو دې ته چې دی که نه لاک ویلی شي بیا واپس راشئ ان پروټیکټ شیټ واپس ختم ګوره 1 2 3 او واپس ختم ټیک شو بیا چې دی که نه په دغه کې مونږ سره دی لاک سیل لاک سیل دا مطلب دی چې لږ ایریا مونږ ته پرېږده اوس دومره ایریا مونږ وشته او دا ما انټر کوم دلته به راشئ دلته به راشئ فارمیټ له او دینه به لاک ختم کړئ دینه به لاک ختم کړئ او بیا به چې دی که نه پروټیکټ شیټ نه پاسورډ ولګوئ بیا به پاسورډ ولګوئ اوس بار کلیک کړئ هېڅ شی به هم نه شي لیکلی صحیح ده که نه خو که دلته شی بدلوئ لیکلی شئ ځکه چې دا مونږ ایریا بیرته ته پرېښوده نو لاک سیل چې دی که نه تا سره داسې شیټ هغه اخکولی شي صحیح ده که نه بیا دلته راشه ان پروټیکټ شیټ 1 2 3 او دا ختم ټیک شو بیا دلته فارمیټ سیل مونږ ویلی او فارمیټ سیل دا چې کله په سیل باندې فارمیټ اپلای کړي نو ګوره په دې باندې چې کله کلیک وکړې دا هم ویلی او دا هم نمبر هم ویلی الاینمنټ هم ویلی فنډ هم ویلی بارډر هم ویلی فلم هم ویلی دا پروټیکټ هم ویلی صحیح ده که نه نو مونږ سره یو شیټ داسې ورکولی شي بل دی مونږ سره فارمولې دی که نه دا فارمولې خو هسې مخکې را روانې دی خو لږ ورته وګورئ دا څه نمبر یې ما راوړل لومبۍ فارموله ده ما سره سمیشن دا راته جمع کړه ډایرکټ دا پسې انټر کړه دا یې را جمع کړه که نه دویمه فارموله ده ما سره څه ایوریج دی ایوریج وباسه اوسط ویلي یا ایوریج ټیک شو دا یې ویسته بیا درېیمه موږ سره فارموله ده کاونټ نمبر چې دا راته کاونټ کړه ټوټل نمبرو چې 7 نمبر یې صحیح کاونټ بله موږ سره چې دا راته میکسیماین مطلب غټه ویډیو پکې وښیه نو ګوره میکزیمم غټه ویډیو 70 ده پکې بله چې دا که نه موږ ته پکې وړه ویډیو وښیه نو ګوره وړه ویډیو 3 ده پکې دا مخکې را روانې په فارموله بار کې انشاءالله یې نه آټو سم
اصل لکه مطلب یو ډیمو یا وا صحیح ده چې دلته امپلای شي مخکې به ان شاء الله دا بیا فارمولې ډیټیل سره کوو بیا دلته دای موږ سره په دغه کې ډاون رائټ اپ او لیفت دا درې ورته ګوره اوس ما دغه سره دا ایریا ډبل سلم سلیکټ کړ ٹھیک شو کنه دلته رااله ما او ورته ومه وی چې رائټ طرف ته دا ور سره فیل کړه نو دا اتوماتیک رائټ بیا ما سره دا ایریا سلیکټ او سره ما دام سلیکټ او ورته ومه وی چې لیفت طرف ته مخه لیفت طرف ته ما ته فیل کړه ګوره لیفت طرف ته ایریا بیا دلته چې دای کنه مونږ ترالو ډاون او هغه چې ګوره دلته اوس دا ایریا ما ونیوه دلته او ورته چې ډاون طرف ته دارته فیل کړ ٹھیک فیل شو بیا که اپ طرف ته اخکې نو ګوره اپ طرف ته هغه دلته راشه او ورته چې اپ طرف ته پاس نو پاس ایریا ور سره څنګه سلیکشن هم دا هغه چې د الفابet په هغه باندې اچي صحیح ده کنه دیتا سلیکشن یا ویل شي بس نه